د کونړ ولایت د څوکۍ ولسوالي د دیوګل ساحې ته راغلي یو. هغه ساحه چې د تیرو ورځو په زلزلو کې تقریبا مکملې ویجاړې شوې دي. د مسؤلینو په وینا د زلزله ځپلو لپاره په زیات تعداد مرستې او اړوند روغتیایي ټیمونه حاضر شوي دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نن بیا درېیمه ورځ شروع ده. په درېیمه ورځ کې دغه کوم اولیه ضروریات دي د خلکو لکه سرپناه لري، خیمه ورکول، ډوډۍ ورکول، کمپله ورکول، یا دغسې نور اړین ضروریات چې مثلا دلته کومه خیریه بنسټو راوړي دي یا د مؤسساتو لخوا مرسته سوې ده یا د نظام لخوا نه سوې ده. نو سهار چې دغه ترتیب روان ده، تاسو ته معلومات کېږي چې چېرته ضرورت وي نو رسیدګي ورته کړې ده. دا پروسه جریان ده. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، دلته تقریبا د درېیمه ورځ ده چې موږ صحي ټیمونه د کورنیو چارو وزارت مربوط د روغتیایي چارو لوی ریاست ټیمونه راغلي دي. په ننګرهار کې تقریبا 2 ورځې هلته تېرې کړې چې مختلفو ساحونه ټپیان را نقل کېدل شل بسترې ته. هلته موږ د 300 بستر یا د تخصصي روغتون څخه مسلکي ټیمونه ته د ډاکټر صاحبان راغلي وو. امبولانسونه دغسې مطلب کومې اکمالاتي برخې ضرورت یې چې و د دوایو ملزمه وغیره، نو دغه ټول راغلي وو. تقریبا 2 ورځې کې چې هلته مصروف دي. اوس فی الحال هلته وضعیت نورمال و. نو په دې خاطر موږ وغوښتل چې د کونړ صحي مراکزونه نظارت وکړو، د هغې نه کتنه وکړو. وخت نو وخت د ټلیفونونو د لارې رابطه کې وو. هم غوښتل لازم وبلل چې د صحي ته خپله لاړ شو او صحي ټیمونه وګورو چې څنګه کارونه یې څنګه دي او علاج معالجات څنګه روان ده. چې کله دلته راغلو موږ او د خپلو ټیمونو د صحي ټیمونو څخه مو لیدنه وکړه، الحمدلله او کار ښه نورمال روان ده. او په هر زخمي ته او هر ټپي ته او هر ضرورتمند ته په عاجله توګه او په نورماله توګه رسیدګي کېږي الحمدلله. ډاکټر عبدالرحمن یم، د کونړ امنیه قمندان صحي چارو مدیر. اوس مهال موږ د څوکۍ ولسوالۍ د دیوګل دره کې یو. دلته موږ د روغتیایي کلینیک یا کونړ امنیه قمندان سیار کلینیک لرو. همدارنګه دغه سیار کلینیکونه مو څو کټګوریو سره ویشلي دي. یو د انتقال مرحله ده چې اوس عملا په ساحه کې دي، او دلته مو د کلینیک جوړ کړی دی. لومړنۍ تداوي همدلته کېږي. د دویمې تداوۍ لپاره د کونړ ولایتي شفاخانې ته او د هغې که تداوي وړ نه وي نو د پولیسو روغتیایي خدمتونو لوی ریاست ته دی استو. د کونړ ولایت د امنیه قمندان په وینا لا هم د ژغورنې عملیات جریان لري. د نورو معلوماتو په تمه اوسئ تر بیا ښې چارې. پولیس د ټولنې خدمتګار